شمس روغلو شمس ولی زمرای شمس ولا بچا که خوش ہے کا گوتا پا کی دا نا کی تیش ہے وش شمس ها تولا ورد تا وصل یا گمینا کی غوالا دای تو شمس ندا شمس تا زرینا کی دا چو زمری تا زلخا کی زرینا زرینا ویتا کی دا چو زلخا کی او یا لا خدا جار بشن و دمرو تو خوش علی گی او کرون وحال ریتا زتا لے پر پنشمنٹ کوم نو چا کاغه تا خواه خدا جزا پنشمنٹ ترے اے دا کلیل چی شایی ای شمس تو زمری وحا اگر دبل ٹیپ کی ایمال پرا اوکے زدا گیمونو خو بل کولو نه منم ای تو اپلور گیا من دبل ټیپ اتا شوای دای تشوال ما ده کول رغلو خغا ما ده هکر کول وکړه صبر ډېرې پلمې به واکې فکر نه دای هي کار ته داسې زوار په زوار مالیم یم خو په غږ کې ورته مالیم یم په غږ کې نه یم ورته مالیم صحیح تو کلیل ته نه منه سړی دی خدای دې غږ سمه ده زما یو ورور د سابو ګي د پرایم سره دا ده کې نو سوي صحیح تو هکر ولا هکر ولا هکر ولا که باندې چې شي کې هغه هکر ولا مو دین دنیا ورور ده بس الیکانو ټول په فور یو کې زما سم یو ویډیو به حسای ده هکر ورور ده بس کیسه ختم دین او دنیا خلاص هکر وی سینان ور دین دل نه ران سپورټ کوي صحیح دو ولې دا نه خور ورځ نه ده تا په خپل ایماندارۍ کې پرې نه خو وعلیکم السلام کو پام شو بیگ ریسپیکټ صحیح دو هکر چا په خپل ایماندارۍ کې پرې نه خو وستینګه شا دلی مغزه ای تو کور کوي که نه کور کوي په دبل ټاپ کې چې زه ځان تینګم مغزه ده خو بالکل کار نه کوي اعلی پنشمنت وکا حسای رنگ دے در خرم مار ہم شے اے رنگ امو ہم دا کسے کو رنگ دے در خرم دے دا بھائی خبر وقت سان خبر وقت ہے او اے تو آغا چی دا ہیکر چی دا کنا امو لائف تے دبل ٹاپ کئی پر ریال کے دبل ٹاپ کئی ہیکر آرتک نا سپورٹ کئی دا دے سراو منا دا سپورٹ نا دا حسائی سپورٹ تے ناشتا تا کمزیری ہے لوڑا شاور تا صحیح دو سکور دو وقت صحیح سالو نوی دا ما تا پنشمیل مور کا ہے دینا تو تا مارگا خدا ہے اندر با باید دا سمرا بدرانگا دو یا خدا یا تو با خدا یا انکر ندا او کرون انکر آقا خوب خدا زان موشر مول سوگ اغیت نیکر یا ای سوگ اغیت هنکر یا ای نا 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 دخلا هکر رو لاویتا هکر ها دخلا هکر رو لاویتا ایم سیدو اے سعیدو کلیلا ایتو آگا ہیکر ورور چیدہ کنا امو دین دنیا ہو رور ہیکر آ چیدہ سے میں غر خطو کڑے وائی آپ اتلو یا میں غر خطو کڑے وائی یوسف سر بوشے اوکے کیز والی کا یا ورساپ کے اوکے وکا سعیدو انا بیا زنگ سر ویو ہیکر آ سعیدو خواہ خمیدو چوب چوب مطا زنگ روگ لو ہیکر کلیلا پاسا مال پر پنشمنٹو کا کلیلا پاس مال پر پنشمنٹ ہو کوئے سنگا پاس مال پر پنشمنٹ ہو کوئے لگا پاس کنا پنشمنٹ کا ایتو سکور با کسا درے گیم میں دینا وگا ٹال جگہ شا پنشمنٹ ہو کوئے کلیلا ایتو فلدر آخ خودی خوش کو ندہ یہ خودی پا کہہ کر غوری چیز پنشمنٹ ہو کم آغا ماتا پنشمنٹ ورکیزا آیا ایچو پیواب خدا ودارے گی دومره بدتمیزه انسان ده چې جینې هغه ته معلوم ده چې حسین داسې پنشمنټونه نه کوي بیا دومره بدتمیزه انسان ده چې یو جینې باندې داسې گاډه واډه ما کا کې کا حسین گاډه واډه ما کا کې کا حقیقت درته یا یو حسین او ځان کې حسین بس وا حسین گاډه واډه ما کا کې کا نه یې کمنټ کړی دا مو دې ته وې چې په واپ خو درګه دای مو پنشمنټ دی کې به خپل نو خپل نه ولې دی یې سره خپل زړه نه ولې دته یې موږ دا زړه یو دی موږ ته پته لګېږي چې دا یې چې پیواب خو درګه نو بیا کورون ته هم ووایي هغه هکره مو ووایي چې داسې ویل
داسې چې وي هوسۍ مو ته ګیم ته مار ته چې پنشمنټ نه کې سیدو بدره تا ته بدره ته غږېږي. زه احترام دې ته پنشمنټ لرم، وایم. زه احترام دې ته لرم، زه دې سپورټ کړی یم سیدو هوسۍ. دې الله حافظ چې پنشمنټ نه کې هوسۍ ککای. خو کنه نه کې پنشمنټ، انا خو وایا ته خو یا یم نه درې پنشمنټ وایا خلاص. درې ګیمه مې دنه وګټل په څلوېښتو څلوېښتو زرو په ډبل ټیپ کې وګټل. په ډبل ټیپ کوي که په غوي خو دنه ګټل خمې دي. اوکې کلیلا سمه ده، لکه هغه کې غواړي چې ستا او زما په منځ کې هم جنګ شروع بشي ته خپل پنشمنټ وایې. ته خپله جنګ شروع کوې زمونږ درې پنشمنټ وایې. اوکې خو ټول مینهوال یایي چې تا بیا د یو زمری ته ولي. دا یو پنشمنت شو، دوه پنشمنت. بیان دا دی چې دوه زمری ولا دریان دا دی چې درې زمری ولا. مغزه خو بالکل لگے تو مغزه خو بالکل اوټ شو دا. خو څا اول دا غدای اول دا غدای چې غ زمرین دی اوشتي دی نه په تړه دی غیرتی جل کوي. خو خیر دا څا ما پی نه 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 او خو ولا چې مر هم شم دا ما فو اکسپټ کوم نه. دا دا خپل پنشمنتونه وایم. یو زمری شو دوه ما کړي. نه زه نه غواړم چې ما ما کوکې. مزه نه غواړم چې ته معاف کې. یو زمری ګرامه ګرامه سل کتاب ګرماوام د خاد ګرماوام بیا د تا کلیلا کلیلا کپنیشمنت نه د ورکو ولا خفا کېګم. نه در کوم زړه د پرچا ورڅا پېښ نه غواړم. نه زه نه بالکل نه غواړم. بول تا جو کار دې ټول ټانډر رسم کوي. هر څوک چې ما خو کې دا کنه هیله کوم تاسو دای ته بنې یا چې هوتای معاف کړئ. زه غواړم نه چې معزه معاف شم. درې پنشمنت ما ته وایا. یو هغه ده زمری ده دوم جوکر هیله کوم. دویم شوار دای دریم شلور جگه ټیټه شا. اوکې او زه تا دا خبرې کوم. تا ته معلوم ده چې زه په نرتوب کې زمریان نه یو زمری نه زمریان تا ته وهلې مې دي او وهم هم قربان ده کیسه کې نه يم. خو دا دوا پرش ویت کلیل اوس ته خبرې باندې خو زه وستو ته څه بنش من در کان خو مو ته پاتا د دې د توام مې چې ما کړ نه ګونه سما کړ ما خبرې اورا ار نه دول شه وته غو غي کا کوي ته حسای کا کوي. میوټ کوم دې الکا کا خبرې نه اورې. میوټ کوم دې د نن لور خدا پیس نشته کلورې بلاک لیست کې اچوم. وی می چاوا ما پی مترپ او هر څوک چې ایمو اسکوډ کې تاسو سپورټ هم وکړو کنه هغه سره هم خبرې نه کوم. کا وسرا کې کنه وسرا کې دلته چې مترپ ما پی نه تو پانی نه تی پای نه داسې پور خطرلې سیدو نه داسې وزیر دی پالیری اول می خیاده تکړه ز گزارات سره کم سیدو زدي چا په کیسه کې نه يم. او سای د توام وی چې ورڅا ما پی تو وی چې زه خپا کېګم پنشمنټینا روکا مو دې تاو چې دا پنشمنټینا دی بیا د تان چې ورڅا ما پی هوسای. زه تو نه خپا کوم نه دی ولای خې سرو په سر خپا کوم نه دی ځګلا اول ولا که زه تو خپا کوم زه دې سپورټ کړم بنم دې. صحیح دو اوکې هو چې زه دې تاو چې ورڅا تا ما پی ته دغه نه. اوکې کلیلا او زما خبره اورا کلیلا. اوکې کلیلا زه تا ته یو خبرې کوم کنه. تا معلوم ده چې دا سکرین نه بهر زه داسې کوم پنیشمنټونه نه کوم. تا ته معلوم ده چې دا چې خورته وای چې دا دا پنیشمنټ ته کین کین پنیشمنټ زر پنیشمنټونه اے کلیلا زر زه غواړم چې ته پنیشمنټ د زړه نه درته یم چې زه غواړم یو حسای خو زر پنیشمنټونه دا په دا زر پنیشمنټونه کې دا جیجه دیتا او لکه شاور ته تیار ده. دا خو یې بس ته مو پاته لګی کنه چې کلیل څنګه منه پنیشمنټینه ورکوي. یارا کلیل دا ستاسو زما په منځ کې خوالم گیم نه تکنه څومره مونږ ګیمونه کړی. کوم ته په دژوان پنشمنت در کړای دا تر ته وخت چې کی وخت مې در کړای دا یې تنه لگا غو لوړو لوړو د او څه کسه عزت ولا ک په مليونه واخه پا کم دا وړه خبرې دي دا ګیمین نه دی سیدو. یارا ولا کړی دا کوم ته وایم نه مت کیم نه ګیم تر څور کړای دا مت صرف ډبل ټیپ شوای دا سیدو. زه دې ته ان چې ورته ما پی نه دی نه کوم پنشمنت. ته یو خبرې کوم کنه لکه ما ته معلوم دا چې دا د ډبل ټیپ واخو بیا هم دا زما ریسپیکټ ته لپاره وای او احترام چې ته لپاره مو زړه کې دا کنه ما ته وای چې سم ده زه ته لپاره پنشمنت کوم. خو لکه دا چې پنشمنتونه لکه جو کرا قسم ته خفغان زړه مې پشیا په حسین مې ولا کې خفغان زړه شیا خاجل کې دوی زې سپورټ کړای هم سیدو. هر وخت پورا روسی یونیم گیمر نه وګنټی آی موی پر دازې لکه پنیشمنت چې کړی وی هو سید را نره جل کیدو وې ته خیر دی وی سیدو تل د کنیابه وی ته په ایتو ګوډم حسای
سيدو نو بنش مان قربان ماشي. ماتي سيدو اوكي كليلا خيور خورتا وخم دا رب باندې قسم کوم کليلا خفا دکرم خو مې زه چې وکم تیر ته وخایا په دې غره باندې چې تا ته معلوم ده چې خو ته شاور نه اخلي تر اوسه یو کس خو ته مای کا شاور ما ته بل پنشمن اوکي یلا کليلا خو ته بل پنشمن بدر کا مجار او دومرا اے هکر یې کې نی کاری گا جی ته دومرا ماغه د کار نه کوي چې یو جلې ته تا ته ګیم سٹارټ کا نه نه او سای ولا چې دنه خپانه وم اچ دې نه خپانه وم خو څه وکړې نه دې مې خپه کړې نه خپه کېږې اوس یې منه په دا والا خپای نه